بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ وی چې مشاعره کې دومره ملګری نه او دومره خلک رالو چې هغه مونږ ځای کولی هم نشو. ډېره مننه کوم. یو څو شعر وایم د نظم نه مخکې. شاهد خان صاحب توجه، دلته ناره وشوه، دلته دا ناره وشوه پاک آرمی زنده‌باد. دلته دا ناره وشوه پاک آرمی زنده‌باد. بد دا فیصله وشوه پاک آرمی زنده‌باد. خنو په چیک پوسټ باندې دوه عسکر ولاړ هم بیا هم دماکه وشوه پاک آرمی زنده‌باد. مننه خنو په چیک پوسټ باندې دوه عسکر ولاړ هم بیا هم دماکه وشوه پاک آرمی زنده‌باد. چا غټي وسلې راوړي سور ماسپکین ورځ وجي، چا غټي وسلې راوړي سور ماسپکین ورځ وجي. سکول باندې حمله وشوه پاک آرمی زنده‌باد. مننه. او دلته مولا راووتو ویلي زه جهاد کوم. درمان صاحب دلته مولا راووتو ویلي زه جهاد کوم، بیا ورله چانده وشوه پاک آرمی زنده‌باد. مننه. او نه بنيري صاحب نه ډرون حمله نه وه، دا خو شارټ سرکټ و جي. نه ډرون حمله نه وه، دا خو شارټ سرکټ و جي. مونږ سره دوکه وشوه پاک آرمی زنده‌باد. نه ډرون حمله نه وه، دا خو شارټ سرکټ و جي. مونږ سره دوکه وشوه پاک آرمی زنده‌باد. جی زه غلط شوی وم بیا بریالي داسې وي، جی زه غلط شوی وم بیا بریالي داسې وي. جیل کې چې شپه وشوه پاک آرمی زنده‌باد. نظم دی، د نظم عنوان دی موږ له نور امن پکار دی. ټول وطن په وینو رنګ دی، هر یو ښار زمونږ ړنګ دی. په پوره دنیا دی امن، د پښتون په سیمه جنگ دی. هم برباد په جنگ کې زه شوم، هم زما تصویر بدرنګ دی. ټوله ورځ اغواګردي ده، ټول ولس د ژوند د تنګ دی. مکتب هغسې ډاله دی، قلم هغه شانتې زنګ دی. ماشومان جاهلان لوی شو، نوی کل مو ټول بیلار دی. موږ له نور امن پکار دی، موږ له نور امن پکار دی. شوې تور سرې زما کونډې او بچیان یتیمانان شو، د ماکو کې جوبل شوي ډېر زلمي مو معذوران شو. په مکتب کې مو قیامت دی، شهیدان مو ماشومان شو. ای ناترسه فرعونیانو زمونږ ټول کورونه وران شو. په مکتب کې مو قیامت دی، شهیدان مو ماشومان شو. ای ناترسه فرعونیانو زمونږ ټول کورونه وران شو. جنگ پردی او جنگ د بلو او تبا زما ځوانان شو. د انسان وینه توی شوي که مردار که شهیدان شو. بس دی نه دی وجل کیږي که مسلم دی که کفار دی. موږ له نور امن پکار دی، موږ له نور امن پکار دی. د خپل کور نه وتی نشو، هرې لار ته خطره ده. زما کلی محفوظ نه دی، زما ښار ته خطره ده. خوراک نشته راوړی نشو، وی بازار ته خطره ده. ژوند مو ټول د غلامۍ دی، خپل اختیار ته خطره ده. خطرې دي خطرې دي هر یو کار ته خطره ده. خطره چې پکې نه وي خوښ مو دغسې روزګار دی. موږ له نور امن پکار دی، موږ له نور امن پکار دی. مننه. بس اعلان کوو دنیا ته پښتانه نور امن غواړي. حکمران وایم تا ته پښتانه نور امن غواړي. لاړ شئ ووایئ ملا ته پښتانه نور امن غواړي. جنډې پورته کړئ هوا ته. لاړ شئ ووایئ ملا ته پښتانه نور امن غواړي. جنډې پورته کړئ هوا ته پښتانه نور امن غواړي. وسلې وغورځوئ شاته پښتانه نور امن غواړي. التجا کوم باچا ته پښتانه نور امن غواړي. زه درخواست کوم باجوا ته پښتانه نور امن غواړي. زه درخواست کوم باجوا ته پښتانه نور امن غواړي. د مندر نه ترجمه ته پښتانه نور امن غواړي. وایم روس او امریکا ته پښتانه نور امن غواړي. که
که جنگ بیا په وطن راغی دا ریاست مو ذمہوار دی مونږ له نور امن پکار دی مونږ له نور امن پکار دی هره لوبه په مونږ وشوه د هر چا لاس په مونږ بر دی په جنت کې خیراتیان یو د راشن هر څوک سوالګر دی څوک چې خپل حق غوښتی نشي ته وایې هغه سړی نر دی بریالی په هر څه پوهه بریالی ګوره خبر دی وسایل زما د خاورې خو د غیرو په اختیار دی مونږ له نور امن پکار دی مونږ له نور